سلام و احترام و دوستان لجوکتیو رو خیاتفه لجوکتیو رو خیاتفه داد دا خیر سره دا ارغنداب ترالو دا خیر سره دا بابا و کورتم بابا خونستاس پا یاد دیچه تقریبا دیر مدمخ که ماغا دا عملیاتی ثابت کردیو او دا کور دا فارمو زنی کمکون وشان نیم ترکتول کردی آغا طول موشرا ورسول و پس لدیلم و دی بعد اون بیا دادی بابا تا زن ورسول بابا سلام علیکم و علیکم بخیر شهر خیر خیرت دی شکر که من سلام جوانجو سی خیر دا دوگونی علات سر تیر پل دا جنگو دغو دا طول شان سر تیر پل خیر خیرت و کم مشکل شمی کنی شکر که من اونا کنی شکر که انسان اونا دیزا سوی پس را که گولی و بساتی و دای یو سی توانو نر پرسی اگه دای توانو چی سر ای پخوارسی پر دا غزای بانی واس که یا وطلی واس دویر دریو رجی او وطلو بعد دویر دریو رجی سا بالا دا بالا بیر ترالو دلیتا بالا بس بالا بلا چارا پا خدا کوا چی نمو امکانات اگه دو خدا که دلو دی چی واس مز یو خواتو لارسو یا سرای کریا کو یا بلا او کو یا بلا بالا تو کار پر خدا او دا کلی گرد او وطلی مز سلور وزی دا آلتا آقا دی تچیر کری بعد از سلور روزی سم بالا دا گر جنگ پا خدا پر دا غزای چیر که دالتا گور پا دا پوستا با دالتا سربیر پا غندیشی با اسکار با دالتا با دا اینجو نور تا داستو کتلا با اخیر اسکار با داستا پا غوراز مرسم سر وز غستالا نوری ورز بالا بس آلیت نخست بالا خدا پا که عمر و چیر ولی ولی خود واس منده دلو دی کنی خدا سری زده وستی سره یو خواه ازان چپ کری و یا یو خواه تلری و مرگون ما جی پا خدا کسیم کم ده مطر کریا لادر لو ده بالا سجا تو کال پر خدای که خدای میرا بانا دل شک بالا دلیه دلیه ناس دور تا رشتیا هم حقه سه حقه وقت حقه سه حالات وشتا والا ده ری دلیه و خپل کور و زین و خاملون و سهر طول بل هست و نیست به پیش ول ده ده زیاد خبار تا بیا ده غنداب سهج بیور دیر ده سهر یه دازم سرکاری بخش بود دا بیا بس د جنگ مرکز دغه مرکز وو دا په دې مرکز ګور د او غالي سبم راتله د مرشه د خاص سبم را وسته د خو دې مصطفی سبم را نور به بیا د مقصد کم مشکل نه انسان ته متابان ما نه دي نه دنیا از شکر دې زه شکر کې تاوان نه دي بس ټول کارونه په خیر سو بس تام د الله له ولې احسان دي خدای او خدای یو انسان ته مشکل نه دي پیښ شوی دا اوس تخپل پر دا ابا خپل پر دا علي بشاره د دوه شو باندې ما یو بده نو بیا هغه بچی دې څنګه دی هغه بچی ولا ک په دا درې میاشتې په دا څلور میاشتې نه دی نن خوراکي هلته یو ځای لږ نیولې ښه په خاکریز هغه لږ ته ولاړې بالا ویل ور شی نشته ولاړ بس لږ ته بالا ما لاس وویل نو څنګه کوې توکل په خدای نن لږ ته ولاړې دا درې میاشتې کېږي درې سره میاشتې خوراکۍ ته بل پر ځای بالا ګای پنځه سوه ګای څلور سوه ګای درې سوه بالا یو عمر ریالا چې ری بالا بس دغه د خدای احسان خیر به غواړو توکل پر هغه رب چې مو پیدا کړی مو پناه کړی بابا یو کوشنی زوی دی د سپن لوس یا پندل لوس کاوه دوه ان شاء الله د سپن لوس پندل لوس کاوه بچی دی نو د کور ټول سر پر سید هغه بشاره پر غاړه بابا خپل پر ځای باندې ورته ناس دی بشاره خپل خوري ژوند زګینس کوله زکه چې په دوار شو مې بده الله جي اول د تسيات ورکي فسي جال اغد ټول بچي ته جي الله خوان توفيق ورکي سي د خپل کور او فامیل او د خپل بابا او خوند يو دي ټول سر ټول کي بس کو نو ژوند تاغ رقم دي وو ژوند الله خو خير به غواړو توکل پر هغه را بچي توکل پر هغه را هم پیدا کی هم پر کی بابا اغه دین دوستانو یو څه کومک راستولی وو دا د بابا د پاره د لندر څخه هغه ورونو خوندو چې یو څه کومک سره راټول کړی و نو ته ما پر راوستو چې بابا ته ورسو ټوټل یو څه ویر زره 315 افغانۍ دي چې 308 پاونډ کېدل نو دا تبادله ما ته افغانۍ راکړلې نو ما افغانۍ بابا ته راورسول دا هغه ټول لستان ته
دغه چې مقصد استاس امانات د بابا پر ورسه بابا دغه دې زما خپل در خلاص کوم شه چې شریسي چې د دوستان یې ووینیم چې هغه شه د مسلګا هر مسلمان ته امين امين د ټول مسلمانان سره د د یو ځنه ورک مش په کور چې مش سره په خدای مې د سمې ته لاس افغاني قدرت لا بس هغه دویان میان می ټول دغه په دغه په کټ کې بدوا شو ما دغه حساب اعداد بل دغه په کټ کې سم کوم مقصد هغه امانت نه د ترور سوی بس ما شرګه ما د پښار ټول مسلمانان ته یو خاص ته هرې وسخه کو بس په دې دغه مرسته کوي ځخ د سړی اخلاص یو دوه یې دوه نه دی لایز ته لاخو الله خدا هغه ګور لوی خدای دی بلا شک بلا شک هغه خدای دی بس خاص راسته وو چې په نیمه پراکسه مستلای چې ماته تکا الله دې کبو الله دې په ورځ د ماشرګه دغه ورور ته ورور بل مسلمان ورور بل مسلمان ورور چې اقدام یې کړی هغه الله دې هغه جنت ورکړي بل نو د الله په دربار کې نو امين امين دغه مو په واس پر دې د الله دې ستاسو هم ټول مشکلات تر حل او امين چې امين چې زما دې په خدای سره قسم تا دې قسم به درته واخم دلته یو مصادر په دې میاشت کې یو فصل بولره په دې کې که څه بریږي راک شش یو دا په هودي کوم په بل شم لای عزت لا خپل گزاره ای خدای تعالی دې مانه یا خدای دې نه کې خدای دې مور کوم بالا بس تو کار پر خدای دې خدای پاکي او الله مې ربانه ذات دې امين کې خدای دې یو زنه دار کې په ژوند به انسان د الله د دربار څخه خو امید نکته ځکه چې یو دروازه کوتړل سي پروردګار علم خل نور در باندې خلاص ما چې ګور کاټ وې پریس وې یکی نن ته په خدای تعالی اعتبار وکړ کز ما په ځل کې لا د عراق زیدلی چې ته نو واسه په یان الله په دې په ځل کې نو عراق زید او خدای تعالی یو امانت دا کړی دی په څه کې راځه واخس بل شه واجوره خدای دې پر ما قران الله تعالی دې پر بل مسلمان نه راو امين امين د ټول خدای دې د هر مسلمان یا چای به درته راو نه بس ژوند جو سي ژوند جو سره دوستانو د بابا زیارت مو وکی د لوټره بو مول داسه امانت مو ورسوي او تسلیم کی د خیر سره بس نو اجازه راکې پر دغه ځای باندې د الله امان.